السلام علیکم ګران شاګردانو ولایت ویک چې روغ جوړ بس راځو د نن سبا چې د هغه بیا هم انګلیش کې د فعل درې فارمه یا ترې فارم ضبط ورف د نن سبق چې دی د نن ویډیو چې د هغه په دې وجه مهمه ده کله چې انسان ټنسونه زده کړي په ټنسو کې بیا یوه غټه ستونزه دا وي چې انسان ته فرمان غیر معلوم ځکه په مختلف ټنسو کې مختلف فرمان استعمالیږي اول دویم دریم فارم نو ځکه د دې زده کول لازمي دي او بل دا د دې سره به تاسو نن په دې ویډیو کې نوي ورځونه د سیکنډ تھرډ فرم او د دې سره سره تلفظ به مو زده کړي پروننسیشن راځئ راسره ووایاست نو پیژندل نیو وپیژندي نن پیژندلی دی کیک په لغته ول کیکټ په لغته ووایي کیکټ په لغته وهلی دی کیل وژل یا وژل کېدل کیلډ وواژي کیلډ وژلی دی نیډ اخښل د وړو اخښل نیډډ واخښل نیډډ اخښلی دی ناک ټکول لکه دروازه ټکول ناکټ وټکول ناکټ ورټکولې ده لی ایښول لیټ کښېښوي لیټ ایښی دی د تار جارولو ته هم وایي د ډبرو پرې ځای ایښول یو شی ایښول د دې دپاره هم لی استعمالیږي لیډ معنا مشرتوب کول یا په لمانځه کې مخته کېدل لکه ملا صاحب چې جومات ورکوي لیټ سیکنډ فارم دی د مخه سولو او لیټ ترډ فارم دی د مخه سوی دی یا موږ دا رقم ویلی سو هی لیټ د پرېږده لمونځ ورکړي یعنې په لمانځه کې د مخه سو لیف معنا جمپ وهل ټوپ وهل لیفټ ټوپ یې ووهئ لیفټ ټوپ یې وهلی دی لرن زده کول لرنټ زده کړی دی لرنټ زده کړي لیو روانېدل لیفټ روان سو لیفټ روان سوی دی دا ترډ فارم دی لینډ معنا قرض ورکول لینډ په قرض ورکړي پور یې ورکړي لینډ په قرض ورکړي دا دی قرض اخیستل د هغه جلات دی د هغه لپاره بارو استعمالیږي او قرض ورکول دی لیټ اجازت ورکول لیټ اجازت یې ورکړی دی لیټ اجازت یې ورکړي او لای درواغ ویل لایټ درواغ یې وویله لایټ درواغ یې ویلی دی او لای دلته حالانکې دا بله سره یو رقم دی سپلینګ خو دلته معنا پرېوتل لیډ لای پرېوتل لیډ پرېوتی لیټ پرېوتلی دی او لایټ روښانه کول لګول لکه بجلي څراغ یو شی لګول لیټ سیکنډ او ترډ فارم دی لایټډ هم سیکنډ او ترډ فارم دی مننه دا و زموږ د نن سبق ترې فارم ضبطول الله حافظ